صحبت میکنیم در رابطه با آقای احمد علی مشاور رئیس جمهوری در بخش حکومتداری محلی و رئیس حزب اساس سلام به شما خوش آمدید سلام میخوایم از اینجا شروع کنیم آقای علی شما اشاره کردین که حکومت در حال چالش های فعلی ناکام است با وجود که یکی از مشاوران رئیس جمهوری در بخش حکومتداری محلی هستین شما فکر نمیکنید که در نتیجه تمام این مشوره ها به اینجا رسیدیم که شما اشاره کردین خب اول خوب، تشکر زه خپل سلامونه او نیکیل د افغانستان شریفه او مجاهد پرور ملت اوراندې کوم او بل هغه دوستان چې مشورینن په دې لوی ازمغه غونډه کې شرکت کړي وي یو جهان مننه خو د تعالی دې ت عزت او قدر توورک. ستاسو سوال په جواب کې زه دونه وایم چې آی کاش آی کاش چې زموږ د حکومت وحدت ملي حکومت زموږ مشورې تغواژنی وي یا زموږ سره مشوره غوشته زه خپل وجدان ته هم پاک يم او خپل د افغانستان ملت ته هم پاک يم موږ اول د دا حکومت درا تک سره مش سوشیان ته تعود کړی اول تعود مې دا کړی و چې د افغانستان کې یو اصلاحات راځي شاه حکومتداری به راځي او هغه خلک چې په پسات کې اغوشتای د غو مخنیوي به کیږي د پسات پر زيد به ټینګه محكمة مبارز اکیش او د دې حکومت د ملي او هډت حکومت معنی دادي چې د خلکو د ملتون حکومت متاسفه نه چې هغه ارزوګاني زموجوی یا موږ په هغه ارزوګانو باندې حساب خړی وی ځکه چې زخپل د غیژ جمهور د ټیم یو غړیوم او د تمی کمپاین مشورې شما در نظر نیفته نشته در حال کې هنوز مشاور باقی ماندل چون <coughs> کنار نرفتین کنار رفتن د ام سوال ندې چې زه کنار چر نه رافتم ما خپل مخ کې درته خپل مسولیت په کتبې داول یو ورنه لاسو ورنه شلو ور ور کړی دي چې باید حکومت کې اصلاحات راشي باید حکومت پر یو ځای د امنیت پر واستلو کې د خلکو د اقتصاد پر واستلو کې د خلکو سره پر اړیکو کې د حکومت او د خلکو په مابین کې رابطه نو دغه پښتون یو ضربالمثال دی ولداه کواله په چایمنې په مخ هم بخش یازین تارهای کی شما داشتین اوبیشتر بشنویم یعنی می خوایم کی شما کی بخش از حکومت به حساب میایین عمل کرد شما را در راستای عمل کاری کی باید در کل حکومت داشته باشه برای پاسخ به خاصهای مردم بشنویم ما چنين مجلس کړی دی ما د حکومت د مشاور په توګه نه دی کړی زيو آزاد او مستقلی اقوانیم او د خپل حزب د د منبر می جا کړی دی د می د دا حزب ختمی <سؤال> <تصفانا> شوی او دامه د حزبښتنه و چې د افغانستان په ملت باندې جګ وو کو جهالت وروستر بل خرابې تاسو ټول پويږي خو متاسفانه متاسفانه چا میشه په افغانستان کې د د څلوېش کله نه خالي چر راغلي دی مږ شت مشنه دی ویلي او بته می بد نه دی ویلي زکه چې موږ په دې مشکلاتو کې درګی آیا علیزای فکر نمیکنیم که در مستقل بودن شما شکی نیست ولی وقتی که شما یک پست احراز میکنین و مسئولیت میگیرین مطمئنا در اون راسته باید کار بکنین یا یعنی که کنار بیاین و بعد در مقابل حکومت قرار بگیرین شما تا فکر میکنم پاسخهای متعدد حکومت در رابطه و اطلافهایی که در مقابلشان شکل گرفت اما کسانی بودن که در این واحد در خود حکومت کار میکردن شنیدین که ایرا ای... مخالف قانون سعی سعی. سوال دارستن سای سکوم. کچېره دا حکومت یو قانوني پر قانون ولاړ او دې ځما په مشاورت پیسي ګرځي د دې مېرابانیو کې د بلخ والدي برتره کوي ولې نه برتره کوي د دې مېرابانیو کې خپل ماوین چې د قانوني اساسي په توګه د ماوین دي کولی په وله وختي خپله انتقاد مې کنه خپله باید کینار بیرول او د اووالي د بلخ وای چې د مشکلات زلرمز ما مشکلات باید حل شي کدا حکومت غریبانو او هغه سوق چې بیا وسو او بیتفانی دې داور توې چې زماموږ شاویرې. البته زموږ مشکلات کسانې کې انتقاد میکنند فکر نه میکنند په وجوده انکه په هر حال پوسټر ایراس کړم او مسولیت دران خودشان باید حل وکنند. م... مج... درنهایتش این جز كله حکومت هم سیسه. موږ د دې مسولیت لري چې د مشکلات حل کو. د مشتله دا مازله مشتل... مشترکه ده او موږ افغانان هر افغان د دې حق لري چې مشکلات حل ک. خو متاسفانه چې په حکومت کې هغه څوک چې دي مسولیت لري زه د نظر مسولیتلارم تد خبر مسولیت لري دا چې څوک نه مني او څوک نه اوري موږ مجبورا راپورته څوک ملت ته ودرېږي نو را ملت شخصا په ځین اشاره وکړم زمونه کې مسولیت داده نشه صلاحيت داده نه شه اگر چنينه ستور کینار نه ورنه ست پوسټای شون کسانی کې انتقاد میکنه ما ته دا اول چې د حکومت درغوسای خپل باغی مې مونند و انتقاد دا حکومت, حکومت چې ما په مشورته په سګرځي وردی د استاد اتم زور و شنکې بیا دې دا ما وین موضوع ورشه کې زما او د استاد اتا یو زمي واليوم استاد اتا مې والدي زه یو عادی مشاور يم ارسته خوښونه سه خبر زما خبري وش په غوورم زه یو مشاور يم او داسې مشاور يم چنو مې د مشاور دی هیڅ نو صلاحيت د جمهوریت نه لري په وجوده کې شما خو ځین جزئی از حکومت هستین و این مسئله کې اشاره کردین به خودتونه برمیګرده ما به پردیزه به عمل کړم مشخصی کې حکومت فریبکاری او بازی سیاسی میکنه در بس مبارزه با فساد اداری این هغه څه دی چې شما گفتین زه مع عرض ده حکومت ته ده چې تاسو تاوت کړی وي چې موږ به د فساد سره د زیات مبارزه کوو د فساد سره به مبارزه کوو یو بل خواستې دا وای چې هیڅ هغه هغه مامور هغه والی هغه وزیر به په دا اوس حکومت کې ناراضي چې په خوای په حکومت کې کار کوي کا زه خو په دا غو نسبت استکه رايم د دې ماته د حساب راکې دا حکومت ماته د حساب راکې د چوالیان مکرر کړي دي وزیران مکرر کړي دي په کوم معیار مکرر کړي دي په معیار د اهليت مکرر کړي دي په معیار د تعود مکرر کړي دي کي په معیار د سیاسي بازيانو مکرر کړي دي زه خدا وایم چې درو سفری موږ احترام و و او عزت وسوم ز درې جمهوریترام لرم عزت یې لرم او موږ افغانان د هر سپینجلی او د هر مشر په دی احترام لرم چې ما دته رائے ور کړې ده که مې بل رائے نه ده د خپل رائے زه ما رائے غیر نه کړ زه د خپل رائے حق د جمهور سر غواړم دا سپې ځینو غواړم د حکومت درو سف موبرزه با فساد شوو فریب کاری میدانه زغه فکر کوم چې ته یو پاسې درځې یو پاسې دراولې په سر کېښنه او بل پاسې ته وته مرزه دا د افغانستان ټول ملت ته روشانه ده دا سینه چې زنه ته ته مرشانه ده د افغانستان ملت ته مرشانه ده چې هغه کس چې ته پاسې درته وایي هغه کس چې ته ته په دوسیاو په سالنوالی کې دی هغه د نن والی کړی دی هغه نن وزیر کړی دی هغه نن د ځان سرښښنه ولکې ولې دا وطن راځي تاسو دوی دا وطن موږ موږ په دې وطن کې حق نه لرو ګوره خلق دی په وښ راسی ز د یو مسلمان په وجه دی او افغان په دغه او په صفت د یو کنداري په صفت د متشابه بعد با پچی مور مودیت اجازه لرو کوم چې مو په سر پسر, پسر نوښت خلق بازي وکړي ان مشورای چې شما اشاره کردین چې ټول پذیرفتل نه شو د شنیده نه شو ییکی ازین مشوره ها را در بس مبارزه په فساد اداریان ها در حکومتداری محلی را مشوي امید ورم حاله چې مشورت ز مغوژن نه دیني ورسوي شما چه مشورای درین دا... بر ز... مبارزه ز... ز سند لرم زه سند لرم لاسواره ما ته دغه اداري امور ولدي چتا سو پیشنیاد را واستوي تاسو طرح را واستوي موږ ز سل تر ما استوي دي یو وخت هر موږ ته حتی چې خپل ريجیمور دي ته نه دی تیار چې د هر څه مشاوريني دي په دغه درې کاله کې یو ورده د مشاورینو سره نه دی ویل ولي تا ريجیمور موږ هغه وخت چې تاته می راي در کوله تاته می کمپاین کاوي ستا ته مې د دې د فار اللهایک بولې لې چې د افغانستان رییس جمهور دی کو نن ته ارزي زنه ارزم نن هغه پاسیت ارزي زنه ارزم ولې دا افغانستان کې موږ قرباني ورکړې ده د وطن کې موږ سر نور کړې دي د وطن کې موږ ژوندګي کړې ده موږ په دې وطن کې مرو موږ په دې وطن کې ژوندګي کوو زه د خپل حق خواستار یم او ما ته د څوک ته موږ ته د کمزوري پسترګم نه ګوري چې وروره دا دی یو خبره ده وسو موږ د دې افغانستان حق لرو په دې وطن کې حق لرو هیڅ څوک زما ته ټړما په دی افغانستان کې حقدار نه دی شما اشاره کردین چې تنهال راه حل برای بهرن فعلی کې مدیریت بشه انز کې جړګی لوی جړګی سنتی برگزار بشه تنه راه همي است زما په نظر چې پیشنیات زما رادي حکومت وعده کړي و چې زب انتخابات کوو انتخابات نو درې کال د پارلمان غیر مشروع غیر قانوني کنه ولې چاپشتنه زین کړي دي ولیدک پارلمان غیر قانونی غیر غیر قانونی په دغه حاله جریان دا حکومت اشاره میکنه چې همچنان تلاش چی اشاره میکنه چی تلاش کوئ نو مې 30 سال به ما تیر کړی چې ما تلاش میکونیم ما تلاش نه کوم تلاش تا کوي چه وخت دا تا چه وختو تلاش میکونید د دې وطن ای وطن تباہ و برباد شوه هر روز به هزاران انسان کوشته میشه شما تلاش میکونید چی وخت تلاش میکونید ای تلاش قابل قبول نیست به ملت راس وروګوې کچیا چې بازیاس دی وطن دو ما د لوی جرګه пешниهات کړی دي کته څو انتخابات کوي سي یو شباب سي انتخابات مېرباني د غږ اینه میدان انتخابات نه کوي په کمیسون د انتخاباتو دی جوړ کړی دی نیوی پیسته د افغانستان ملت بدی کمیسون باور نه لري ش نو چې انتخابات نه کوي د ویلایتي شورګانو انتخابات نه س کوي د پارلمان انتخابات نه س کوي نظم خوښتار لوی جرګه چې د افغانستان ودز ما خبره پرني سي چې ټول تمامه غف ما تمامه ده خلکو ته خلاصه د دې لپاره چې د کارون نكيږي مش خوښتار د لوی جرګی چې د افغانستان ټول ملت پکې کشیږي افغانستان خپل افغانان خپل سرنويش خپل سر له سر تشکراته شما احمد الله علي زای مشورې رییس جمهورۍ در بش دا حکومتداري محلي و رئيس حزب اساس نه